ښه بسم الله الرحمن الرحیم. رڅو خپل درس دروازه ته پورې کړلو. بلر خپل څه شی دی؟ کله کمره باندې چا کار کړی؟ فوکس پیژنې؟ فوکس پیژنم. سره یو سوجه چې ما د ځان معلومه کړی فوکس وکړم نو شاته یا بیکګراوند بلر څه او تصویر تاسو فوکس کوم طرف ته وی؟ هغه چې مثلا تاسو د ما عکس خلای زه روښانه ښکاریم، زه اوس فوکس یم ګډي فوکس فوکس دی استاد فوکس کنه فوکس دی استاد شاته بیکګراوند دی دا بلر هغه چې خاف دی ته چې هغه ډی فوکس دی دغه سرچپه دی ډی فوکس زم فوکس هغه دی صحیح ده. مثلا زه تصویر د دو وباسم صحیح ده، یا مثلا د ویډیو کړم کله چې د مو ته روښانه ښکاره شي د ډی فوکس یعنی دا فوکس نه دی صحیح ده. فوکس هغه شو خو بیکګراوند دی چې خاف شوی دی هغه څنګه دی؟ فوکس دی صحیح ده. نو رځو موږ تاسو نن دلته بلر ته هغه د بلر هم ته ورته شاید چې موږ تاسو یو سهار نه غواړو چې څنګه ښکارا کړو. په خارج کې مثلا په نورو هیوادو کې غیر اسلامي هیوادونه چې دي موږ تاسو عموما بلر ډېر چیرته استفاده کوو په فلمو کې. هغه کسان چې لوڅ وي نه غواړي چې تاسو اسلامي ټولنه ده چې هغه ځایونه د ښکارا شي که نه په تلویزیونو کې تاسو لیدلی وي. نو په خارج کې مثلا د ځینو کمپنیو لوګو یا شی وي دی په بلر د باندې ویلی وي، نور خو د هغې لپاره دی نه کاروي صحیح ده. ځینې لوګو وي دي او ځینې نور شیان دي داسې چې دی نه غواړي چې هغه ښکاره شي د څنګه وي بلر د باندې وي صحیح ده. او په افغانستان کې په اسلامي هیوادو کې بیا په فلمو کې په هر شي کې چې مثلا هغه ځایونه چې اسلام ناروا ګڼل چې هغه باید معلوم نشي هغه څنګه دي موږ تاسو هغه بیا بلر کوو په پریمیر کې. سره به باندې خلاص شو په بلر باندې ښه. اوس دلته په افټر پیج کې موږ بلر لرو صحیح ده. څنګه کولی شو چې مثلا یوه ویډیو ده بلر یې کړو؟ اول راځئ تاسو مثلا هغه مشخصه ویډیو خلاصوئ صحیح ده. ګورئ یو رقم بلر دی. تاسو د هفت تلویزیون چا کتلی؟ هفت فلمونه چې یې ګوري امریکایي فلمونه هره شپه یو فلم کېږي دغو هغه هم بیا د بلر کاروي. مثلا ځینې داسې فلمونه دي چې دی بلر کې کار کړی وي خو داسې بلر یې کار کړی وي چې ښه صحنه وښایي بیا پاس هغو بلر شي صحیح ده. موږ تاسو باید داسې هر وخت چې بلر کارولو باید د اول سر نه د اول پریم تر اخره پریم پورې باید دقیق بلر څنګه شي موږ تاسو یې وکاروو. مثلا زه یوه ویډیو راخلاصوم پرې پوه شوئ تاسو هر تلویزیون کې لیدلی وي دغه هغه مثلا یو ساحه چې نه غواړو چې ښکاره شي هغه یو ریښه موږ ته وښایي بیا پاس هغو بلر پرې باندې شروع شي دا نو څه معنا شد نو به ورکنې بېرته تږی پرېږدي. زه لکه په نورو تلویزیونو کې مثلا مقصد د عیش څوک محکمه کیسي او څوک محکمه کېږي بیا دغه بلر څخه بیا ګوره بلر خو بس نه دی یوازې چې مثلا فقط یوازې لوڅ ځایونه دي چې هغه مثلا بلر ځینې دا صحیح دي. مثلا خپله د رسنیو کې یوه چاودنه یو شی شوي ده مثلا داسې یو کس دی چې لاس پښې نشته یو سر نشته ته هغه همداسې رسنیو ته خلکو ته ښکارېده خو یو وحشتناک هغه دی که نه نو هغه هم بیا دی څنګه وي بلر کې وي خو دواړه طرفونه هر طرف اوس دلته زه ته کاروم صحیح ده. دلته مثلا داسې یوه سهار کې پرې دا کومه مثلا دا ساحه ده صحیح ده. زه نه غواړم چې دوی د مخه ښکاره شي تاسو به ښه دقیق پریم په پریم باندې به ګورئ صحیح ده. مثلا دوی خو دا ځای دی زه راځم ښه یې زوم کومه صحیح ده. راځم چېرته دلته چې کله کلیک په باندې وکړم یو پریم یې څنګه کوم شاته بیم ګوره دغو ځایونه شروع دی دا یو پریم دلته دی یو پریم دلته دی دو ځایونه شروع دی. اوس راځم اول د ده د بلر دپاره زه راځم دغه ویډیو نه یوه کاپي ورته اخلم صحیح ده. آلت او کلیک دا چې کله ونیسئ ګوره دلته یوه کاپي ځینې واخیستل شوه صحیح ده. اوس یې دوی ته دغه تصویر باید څنګه شي انلینک کړم ځینې صحیح ده چې یوازې دغه ویډیو پاتې شي. ګورئ تاسو دو شي ته باید ډېر فکر وي کله چې تاسو یوه صحه بلر کوله باید دغه دقیق دي دغه ځای څه څنګه وي یعنې مساوي باید ورسره وي. که چېرې لږ په کم اندازه هم وي طرف ته بل طرف ته شوه بیا څنګه د بلر مشکل پېښي. اوس یې دلته درته پیدا کړم راځم افیکټو ته صحیح ده. افیکټو کې فاسټ بلر صحیح ده. فاسټ بلر څنګه کوم په دې باندې زه اپلای کوم. کله چې په دې باندې اپلای شو ورځم افیکټ کنټرول ته. په افیکټ کنټرول کې دلته ورته چې بلر د باید څومره جوړ ټایم چې باید 40 وي
په 2 اندازه بلر. صحیح ده؟ ښه اوس خو دا شو، زه راځم اوس د په خاطر باندې زه یوازې دغه ساحه څنګه کړم؟ بلر کړم. د دې لپاره بیا کوم افیکټ دی؟ څو افیکټونه مو کار کړل؟ یوازې اوس بلر بل کرپ. صحیح ده؟ CROP دی که نه؟ راځم کرپ په 2 باندې څنګه کوم؟ اپلای کوم. ښه راځم کرپ باندې ما چې کلیک وکړئ دلته موږ تاسو ته کرپ څنګه کېږي؟ ښکاره کېږي. مثلا په 2 اندازه باندې راځم راخلم یې چېرته؟ مثلا دلته. بلر داسې به نه کوئ چې مثلا دومره کوي دا ځای ته معلوم شي یا دومره ډېر وي چې بیخي هغه د هغه نه وتلی وي. صحیح ده؟ په داسې اندازه باندې چې نه ځای معلوم شي او نه اضافي د موږ تاسو نه څنګه شوی وي؟ ډېر شوی وي. صحیح ده؟ په 2 اندازه باندې سره په باندې خلاص شو. ښه اوس راځم دلته د ما بلر خو څنګه شو؟ په 2 اندازه شو. ما وختي درته ویل که چېرې مثلا د ویډیو لږ یو طرف او بل طرف ته وه، یعنې په دغه ویډیو کې څه شی وي په دغه ویډیو کې هم باید څنګه وي؟ هماغه شی وي. که چېرې زه د ویډیو لږ مثلا په دغو زوم یې کم چې ښه معلوم شي لږ په 2 شکل څه وي. ګوره په بلر کې اوس دلته څه شی ښکاره کېږي؟ بل شی دی وینئ؟ نو باید موږ تاسو دغه پاسنۍ ویډیو د هغه ویډیو څنګه وي؟ یو شی وي تر څو پورې بل شی ښکاره نه شي. صحیح ده؟ ښه اوس خو دغه مثلا د کاس حرکت لري، څنګه کولی شو دوی ته حرکت ورکړو؟ راځئ دلته کرپ ته. موږ تاسو خو دا کرپ نه جوړ شو دغه بلر که نه؟ اوس ورته چې لیفټ ټاپ او رایټ او بټن هر طرف ته چې مثلا دا کاس حرکت کو زه باید فریم په فریم باندې دا څنګه کړم؟ ورسره تنظیم کړم. صحیح ده؟ راځم په دغه 4 بټنو یو ګورئ دواړه رقم بلر کارولی شي. خپله پریمیر په خپله کې پریمونه ورکوي موږ تاسو په خوښه دی. دا اوس د موږ د تاسو په خوښه دی. صحیح ده؟ ښه راځم اوس چېرته؟ مثلا 3 پریمه یا 4 پریمه داسې مخته راځم. ګوره هر وخت چې مثلا کوم ځای ښکاره شو دغه باید بیا څنګه شي موږ تاسې پټ کړو. داسې ورسره راځم. صحیح ده؟ په 2 شکل سره ګوره دلته باید لږ غاټ شي ځکه اوږه یې معلومېږي که نه؟ په 2 شکل سره بلر باید دا طرف یې غټ شي که نه؟ په 2 شکل سره دا طرف یې باید غټ شي په 2 شکل سره. صحیح دی؟ ښه ته کومه ځای پورې شو؟ تر دغه ځای پورې دی. صحیح ده؟ ښه اوس دلته زه راځم ګوره دلته خپله دومره کې فریمونه واخیستل. وینئ؟ موږ تاسو کې فریم پېژندلی او چې د شي د حرکت دپاره دی. دا ټول دغه بلر حرکت شو. ښه اوس یې زه اول سر پیدا کړم تر کومه ځایه و؟ تر دغه ځایه پورې. صحیح ده؟ راځم په دغه فریم کې دلته څنګه کوم ریزر ټول راخلم دلته یې غوڅوم وي بېرته راخلم دلته خو د ما شی نشته دا زه ځینې لرې کوم. دلته ګوره ساده ویډیو ده بلر شته دلې؟ نه. ښه کله چې دلته مثلا راشي اوس ګوره چې څنګه ورشي بلر څنګه کېږي ورته شروع کېږي. اوس زه راځم آخر سر ته دې ته دلته ګورې بلر شته دی. وینئ؟ ښه راځم چېرته؟ مثلا تر هره ځای پورې مې چې د ویډیو په کار ده تر 2 ځایه پورې. ښه اوس دلته راځم ګوره فریم چېرته دی؟ دغه دی. زه باید دلته غوڅ کړم په 2 ځای باندې کې په دغه ځای باندې خو دلته خو دا معلومېږي که نه؟ زه راځم په دغو فریم باندې دلته غوڅوم. زه اوس د 2 فریم دلته یم غوڅوم په 2 بل فریم یم بیا دلته غوڅوم. کله چې زه ویډیو په دغه فریم باندې غوڅه کړم اوس هماغه د اف تلویزیون کیسه شوه. دا زه نشاته کوم. ګوره ټوله بلر شوه که نه؟ کله چې آخري فریم ته ځي او آخر فریم څنګه دی؟ ګوره نه دی بلر. دلته راځم ورته شاته شم بېرته. وینئ یو فریم پاتې دی. صحیح ده؟ هماغه اف په دغو رقم ته دا کار کړی دی. دلته یو فریم ځنې پاتې شوی. نو ته راځې چې مثلا دغه یو فریم هم پاتې نه شي رایټ کلیک وکړه دلته بېرته رافل ډیلیټ یا کنټرول زیډ یې چې کې اوس راشه ته په دغو فریم کې باید کته کړې. کله چې په دغو فریم کې کته په دغو قسم دغه بلر نه معلومېږي. دغه یو فریم هغه بلر چې دی هغه څنګه وي؟ هغو بل فریم ته ورکوي. راځئ په دغو ځای باندې ته څنګه کوې؟ ریزر ټول وایې. صحیح ده؟ وي او دا ځنې شاته کوې. ګوره اوس دلته بلر ته پې باندې وینئ. راځئ ګوره
نه په دې ځای باندې بلر شته دی او نه هلته بلر څنګه شوی لرې شوی دی سر په باندې خلاص شو په اول سر کې به په هغه اولي پریم باندې غوڅوئ په آخر سر کې به یو پریم مخکې غوڅوئ صحیح ده یو پریم وروسته البته چې ور ورشي ښه بیا به یو پریم چې هلته د بله ویډیو کې باید څنګه شي غوڅ شي صحیح شو دا شو مثلا دا څه ټوله بلر شو ګوره دغه بلر خپله داسې ورسره روان دی وینئ ښه اوس راځئ دلته رایټ کلیک بېرته دا باید ورسره وچسپېږي ما درته ویل چې باید دغه ویډیو ته هېڅ تغییر څنګه شي ور نه کړل شي راځئ مثلا بل ځای کې پیدا کوې ښه مثلا دلته غواړئ چې څنګه وکړې ته بلر ورته کومه ځای ویډیو شروع ده دلته زه پلی کړم ښه دلته هم باید موږ تاسو څنګه وکړو بلر ورکړو صحیح ده ځم مخکې د کوم ځای نه شروع دی ګوره دلته بلر ته شته دی په اوسنۍ ویډیو دا خو بېله غذا ته ځنې لرې کوو صحیح ده انا آخر ته راغلو راځئ صحنه مانه ورکه شوه څه شوه ښه دغه ځای دی که نه راځم څو پریمه مخکې دلته یو پریم دغه ځای راځم ریزر ټول راخلم دلته دا غوڅوم دا ځای خو د ما نه دی په کار که نه باید هغه بلر ځینې څنګه شي اوس یوازینی یو بلر موږ دلته کار کړلو یو بلر دلته راځم رایټ کلیک باندې کم کراب باندې چې ماس کلیک وکړئ د بلر کولی شئ تاسو څنګه کوئ وړ اول خو دومره وړ ځای ته به ځایم ضرورت هم نه وي چې بلر شي که نه ته څه وایې نږدې کېږي نږدې شو موږ هم ترتیبات ورته ونیسو ښه راځئ اوس چېرته مخکې دا باید حرکت ورسره وکړي صحیح ده داسې صحیح ښه خلاص شو خبره ښه تر دا ځای پورې باید په کوم پریم زه باید غوڅ کړم په دغو پریم باندې غوڅ کړم صحیح ده په دغو پریم چې کله غوڅ کړم ګوره هلته بېرته هغه څنګه کېږي یو پریم بیا ځینې وځي باید زه په دغه پریم باندې غوڅ کړم صحیح ده راځم دلته ښه غوڅ شو ځینې اوس زما مثلا بل ځای کې پیدا کوم داسې به تاسو څنګه کوئ دغه ټوله ویډیو به چې کوئ صحیح ده مثلا په دغه پریم ته دغه پریم پورې ما دغه ویډیو څنګه ده نه ده په کار دا ویډیو یې ځینې لرې کوم اوس راځم دلته دغه کې ښه بلر چېرته دی د ما سکراب باندې تاسو کلیک کوئ خپله درته پیدا کېږي دا دی صحیح سره په باندې خلاصېږي خو تاسو به ټوله ویډیو څنګه کوئ همدغسې جوړوئ تر څو پورې چې ټول خلاص شي راځو بېرته دغو اول هغه ته صحنې ته دا ښه معلومېږي هغه بیا ډېر کوچني کوچني بلرونه دي اوس راځئ مثلا دغه بلر ګورئ د شاوخوا داسې هغه نه لري که نه د فیډر یې یعنې ډېر داسې نرموالی یو شی نه لري که نه تاسو به راځئ دغه کرپ نه دی دا د بلر په سر باندې واچوئ صحیح ده چې تر څو پورې نرم شي صحیح ده بلر په سر کلیک په باندې وکړه موږ هغه بل یو واچوو کرپ واخله د بلر په سر باندې واچوو وینئ داسې نرم معلوم شو اوس هغه بلر نه معلومېږي داسې یو په یو که نه ګورئ زه کله چې اولي حالت ته ګورم تاسو دغو ژیو ته داسې ګورئ وینئ هر وخت چې کرپ د بلر په سر باندې ولوېږي دغه نرموالی رامنځته کېږي په دغه شکل سره اوس چې کله پلی کړم ګوره هغه بلر څنګه دی ورسره روان هو کولی شو ډېره یې کړو
خمیک پلاس ماس په د باندې کلیک وکړه راشه بلر ته دلته کولی شو ډیری کړه صحیح که صفر وي خو صحیح ده سره په باندې خلاص شو ښه اوس دلته یوه بله خبره مثلا په دغه ویډیو کې ته غواړې چې یوه بله ساحه هم بلر کړې بیا څنګه کوې مثلا دا لاس یې بلر کړي بل افیکټ نه راځم دلته مثلا زه غواړم په دغه ویډیو کې په همدغه بلر کې لاس ښکاره کېږي په بله ویډیو کې په بله کې خو نه ښکاره کېږي که نه راځم دغه یو نه الت نیسم یوه بله کافیه خلم دلته باید هیڅ شور یو طرف او بل طرف ته ور نه شي په دغه ویډیو باندې اوس کلیک وکړه دغه کیفریمونه چې دي دا د ټول د دغو بل کاپي ده دا ټول واخله ځینې لرې کړه صحیح ده دا ټول ځینې لرې کړه ګوره ټول ډیلیټ شو اوس دو ته د سره کیفریمونه باید ته ورکړي دو باندې کلیک وکړه سره ورته جوړ شو کله چې راشي دلته ښه په کرا باندې کلیک وکړه دا ځینې جدا کړه وینې ځینې جدا شو که نه اوس راشه هغه بلر خو سیده شو لکه دماغه ځای چې وي مثلا غواړې دا ساعت څنګه کې بلر کړي اوس ځه مخکې دی ورسره کنټرولوه صحیح ده سره باندې خلاص شو دا شو دوه ځایه بلر ګوره زه راځم وینئ هغه لاس هم څنګه دی ورسه بلر دی مثلا برسره طرف ولاندې پښې هم څنګه دي لوسي دي هغه تاسو دواړه څنګه کوئ په یو ځل سره بلر کولی شئ صحیح شو یو کیفریمونه خو خو ځینې ایسته کوي هغه د په خاطر باندې شي ګوره اوس د دوی یو شکل دي وینئ چې دو ته راشي د دو بیا بل شکل دي ولې ځکه د دو په حرکاتو کې خو تغییر راځي که نه هغه د دغه اول ما ځکه د دو په خاطر باندې دو کاپي ورته واخیسته چې صحنه یوه صحنه ده صحیح ده صحنه یوه صحنه ده نو ته به څنګه کوې کیفریمونه مې ځینې ډیلټوي ولې ځکه هغه حرکتونه خو د برسېره طرف دي صحیح ده دلته ځان ته نور حرکتونه ورته جوړوي سره پې باندې خلاص شو ښه اوس خپله د پریمیر بلر ته راځو نو بله ویډیو واخلم مثلا د چا مثلا د نغمې بلر استاد کاپي سوانه خو په اصلي ویډیو سره نو خو بیا خو داسې راځي ټوله ویډیو ور سره نه تر اخره سره بلر کېږي موږ خو ځینې داسې ځایونه دي چې ځینې ځایونه بلر نه غواړي موږ خو مشخصه ساحه کې بلر کوو هغه به داسې دی که بلر د اول سره نه تر اخره پورې په باندې واچوئ خو که د ویډیو ډیلیټ کړه خو بیا خو د ویډیو د مابین نه ځي هغه ساحه چې ته نه غواړې چې بلر شي صحیح ده دغه کاپي د دو په خاطر باندې ورته ښه وګوره مثلا زه راځم دغه د بلر صحیح ده د بلر زه دلته اچوم صحیح ده ګوره په ټوله ویډیو باندې شو صحیح ده کاپي مې ورته وانخیسته که نه اوس په دغه ځای کې زه راځم مثلا کراپ مې ورته واخیستو صحیح ټوله ویډیو مې هغه کړه هغه باید ورته واخلې صحیح ده ولې ځکه هلته بیا په ویډیو کې نه هغه راځي ولې ځکه که زه یوه ساحه بلر کړم مثلا دغه ساحه مې د دغه ځای نه تر دغه ځای پورې په کار ده خو دا چې ډیلیټ کړي خو ویډیو خو د ټوله ډیلیټېږي نو ولې ځکه هلته چې ډیلیټ شي اعلان د خپله ویډیو وي همغه مطابق خپله ویډیو وي صحیح ده بلر ساحه یې خالي پرېږدو سره په باندې خلاص شو کاپي باید داسې چې کلیک په باندې وکړه آلت ورسره ونیسه پورته یې کش کړه خپله ځینې کاپي کېږي صحیح ده راځو موږ تاسو بل شی لرو یو بل بلر هم شته دی صحیح ده کامره بلر مثلا راځئ دغه ځای نه د دو پریم نه صحیح ده پروجیکټ آل ته کلیک نیسم په دو باندې دا تیار انلینک دی صحیح ده راځم چیرته افیکټ ته دلته راځم خپله ویډیو افیکټ ته صحیح ده بلر ته وینئ
بلر باندې کلیک وکړئ کیمرا بلر در واخلئ دلته ښه دا چې کله تاسو روخصه دلته ګوره دلته خپله ورته مشته دي څه شی دغه وختینه افیکټ دی دا ځین لرې دلته راشه کیمرا بلر ته کله چې په دې باندې کلیک وکړي ورته چې پکاتې مثلا زه غواړم چې دا مخ یې څنګه کړم بلر کړم اوس ته خپله کمپیوټر ته دا موقع ورکوي چې مثلا د دې مخ چې هر چېرته ځي دا بلر هم باید ورسره لاړ شي دلته ګوره یو فریم ورسره ځي مخکې صحیح ده که چیرې په دو باندې ته کلیک وکړې کمپیوټر اوس خپله څنګه کوي د پروسس شروع کوي ګوره وینئ خپله ورسره ځي هر چېرته خو دا ځینې وخت داسې کېږي ځینې ورک شي د کمپیوټر نه هغه ساحه ورکه شي صحیح ده خو ما خو د وخت درته وایي چې په خپله خوښه هم جوړولی شو کمپیوټر په هغه اوس دا کېدای شي مثلا د دې مخ په شکل داسې یو بل رنګ پیدا کړو داسې غوته ورطرف کوي ته بیا دله سټاپ کوي بیا ورښایي چې مثلا دغه ځای باید څنګه کې بلر کړي ګوره خپله څنګه کېږي مثلا هغه بلر ورسره روان دی سر پرې باندې خلاص شو ګوره خپله هدي ورسه په حرکت کې دی موږ تاسو خو داسې کول چې په لاس باندې مې یو پریم دوه پریمه شاته مخکې تلو بیا هم څنګه کول هغه ساحه ورته څنګه کوله پیدا کوله ګوره وینئ اوس کېدای شي د بلر یو بل ځای ته طرف کړو ګوره خپله ورسه وړېږي هم ولې ځکه چې دا ځایونه ښکاره کېږي سر باندې خلاص شو د خاطر باندې مثلا که ساحه ځینې ورکه شوه بیا ما سټاپ کړه راشه داسې ورته غټ کړه صحیح اوس بیا بیرته پروسس د میدوزه شروع کېږي صحیح نه تو در کېدای شي اوس یو بله صحنه واوړي سر هم پرې باندې خلاص شو وینه هغه بلر هم داسې نیمایي ورسه څنګه کېږي ورسه ورکېږي ګوره دواړه د پریمه ووتل ښه سر هم پرې باندې خلاص شو چې لږه مخکې شي چېرته دی ښه ګوره کله چې دو پریم ته راشي بلر په دو ځای باندې پاتې دی صحیح ده ته دا راخلی دلته صحیح ده اوس داسې کلر واخلئ بېرته دله بیا پروسس شروع کړه د بلر څنګه دی د مخ ځای حرکت لري یا مثلا ډېر کسان د بیروبار دی داسې په بازار کې په هغه کې مشخص کس څنګه کوي غواړي چې هغه معلوم نه شي درته صحیح ده هغه موږ تاسو څنګه کوو بلر کوو کله چې زه اوس راشم موږ کومه ساحه بلر کړې وه ګوره بلر خو دلته ټول پې باندې دی صحیح ده موږ خدای کومه ساحه بلر کړې وه دغه کیفریمونه وینئ دغه دانه دانه کیفریم داسې څنګه کړی دی اخیستی دی کوم ځای و دغه دی صحیح ده د کوم ځای نه د دغه ځای نه شروع کېږي که نه د موږ تاسو بلر دا ځای نه شروع کېږي سی ونیسه دا ځینې ډیلیټ کړه صحیح دا چې ډیلیټ کړو ګوره د بلر وینئ خپله ورسره روان دی وخته چې کوچنی شو بیا هم بېرته څنګه کړلو ورته غټ کړلو سر پرې باندې خلاص شو دا د بلر حرکت دی یو مثلا په ځینو حالاتو کې داسې یوه بله زه ویډیو واخلم چې ښه پرې پوه شئ داسې ویډیو به یې کومه کړو چې بیروبار وي کې ګوره دلته کېدای شي ښه جوړ شي دا مخ ته
دلته راځم صحیح ده مثلا د کوم فریم نه دغه ځای نه که نه ورځم مخکې دو ځای نه صحیح ده دو فریم نه راځم الټ او کلیک دغسې هم د اوس ځای نه غوڅوم ځکه ده تر پیمانه ده په کار که نه ښه راځم چېرته کیمرا بلر افیکټ راښه په دغه باندې اپلای کوم صحیح ده په دغه باندې چې اپلای کوو دلته بیا کولی شي په خپله خوښه یې هم ته څنګه کړئ یوه ساحه وټاکئ صحیح ده په دې شکل څه هره ساحه چې مثلا ته غواړې په خپله خوښه هم یوه ساحه جوړولی شي مثلا چارزلي په شکل یا په دې شکل څه هم کولی شو چې موږ تاسو یوه ساحه جوړه کړو چې ماسک پاټ ښه راځم مثلا دغه ساحه ورته داسې ورته وړوم اوس چې هر طرف ته مثلا دغه کاس ځي راځي دا ځای باندې دی اوس راشه کې فریمونه ورته انتخاب کړئ خپله عملیات شروع کوي پریمیر صحیح ده صح اوس په باندې خلاص شو که بیروبار وي هر شی وي خو شي ته هم تاسو فکر وي کله چې مثلا د ده نه غلطېدو باید ورته سټاپ یې کړئ بیا هم هغه ساحه تاسو په لاس ورکړئ بیا دغه پریمیر خپله بلر شروع کوي صحیح ده سر په باندې خلاص شو دا ټول داسې تکمیلېږي نو خو یو خو مخ وختي درته وایي چې وختي که مثلا ته خپله غواړې چې د هغه کې جوړ کړي خو ته به داسې فریم په فریم باندې تم ځې مثلا ورته وایي چې دلته راشو صحیح رسې دلته بېرته خو ما درته وایي چې د هغه کار چې دی ډېر دقیق دی ښه که نه موږ خو هم دا تنظیمولی شو په خپل لاس باندې صحیح ده کیدای شي بعضې ساحې ووځي ځینې هر ځای کې چې نه وو په کار هغه څنګه کوئ مثلا په هر فریم کې چې نه وو په کار هغه ځینې ډېرې کوئ سیمه وایي وي دا ډیلیټ وځي وینئ هغه کس مخ څنګه دی بلر دی هر ساحه چې تاسو وغواړئ په خپله څنګه کولی شئ بلر کولی شئ صحیح شو دا وایي بلر دوې طریقې سن په باندې خلاص شو بس دی که نور هم یې سبا ته به داسې یوه ویډیو جوړه کړئ یوه ساحه په بلر کړي صحیح ده یا مثلا په یوه ویډیو کې چې دوی ساحې بلر کوئ هغه خو هم زده شو صحیح ده هغه هم داسې جوړ کړئ سانسور یا بلر